يستمدوا فاتن لك من فيلانات وش يسكت فاتن لك درينيم قال وش درينيم قال فتري في جرام تنرى قالك ده تابش أقول خالك كارغلي دي خالك خبر دي ما نوس لو نن دل ترى وان شوف درينيم قال كنت مين لدرجة في جرام تنير هذا نن لا لا بس تعال نيم بالفعل تعال نيم ما نير هذا ما ما شو شيت على نقول ما شت بس تعال لا ولا كي ما ده زماجي ده ده سام ندي بس سلام په خپل سور بسړی ته کار کوم چې په کم ځای کې مې فخر کوي په خپل سور دې نه کوم زما حق دې زما سور بنا دارنګ زو سړی دارنګ سړی ته دې زې زې سې دې ټیک دې ټیک مزه یې لگا اے دیشې با انا کا یې تا حکومت ختم دې ختم اکسپایر دره زه ره ګټ اوټ پټه ځکه زلار شپټه ځکه وځي